سلام اوس هم د یو لس بجو خبرونه یوه وکلن انجلی په هرات کې د سلابونو د بهیدو عمل خپل ژوند له لاسه ورکړ د هرات ولی ویاند وای دغه پیښه تیر شپه په ګلان ولسوالۍ کې له ورښتونو وروسته رامنځته شوي او ګڼ مریضینو یې هم اړولی دي د نوموړي په وینا د دغه ولایت په درې ولسوالیو کې هم تیره شپه سیلابونه راووتي خو لا تر اوسه د اوښتي اټکلیز مرګ ژوبلې او مالي زیانونو په اړه کره معلومات په لاس کې نشته له دې سره سم امریکا له بیرته راستنیدونکو بې ځایه شویو او د طبي پیښو له امله له زیانمنو کورنیو سره د څه باندې 16 میلیون امریکایي ډالرو په ارزښت مرستې کوي د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د خبر پاڼې له مخې پر دغو پیسو باید د زیانمنو کورنیو لپاره اړین توکي وپیرل شي له دې سره سم د ملي یووالي حکومت اجرایه رئیس د امریکا له دغو مرستو د هرکلي تر څنګ په ډاګه کړي چې افغانستان باید دغه پیسې په پوره شفافیت سره ولګوي د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کوونکي اداره وایي په روان میلادي میاشت کې په 14 ولایتونو کې یوازې د طبیعي پیښو او سیلابونو له امله نږدې 23,000 افغانان زیانمن شوي او بیړنیو مرستو ته اړتیا لري په ورته وخت کې په کندهار کې د وروستیو سیلاب ځپلو کورنیو د لاسنیوي په موخه د مرستو راټولولو کمپاین پیل شوی دی د دغه ولایت یو شمیر مدني فعالیتونو له یوې اونۍ راهیسې د کندهار ښار په بېلابېلو سیمو کې د مرستو راټولولو کېږدۍ درولي او له هیوادوالو غواړي چې له زیانمنو سره مرستې وکړي دوی زیاتوي راټولې شوې مرستې به بیا د طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې ریاست ته وسپاري څو پر اړمنو کسانو یې وویشي ویل کېږي په دې وروستیو سیلابونو کې یوازې په کندهار کې له مالي تاوان سربیره 15 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی او 6 نورې ټپیان دي یو کس په هرات کې د نشه یي توکو د لیږد په تور د پولیسو لورې ونیول شو د هرات د امنیه قمندانۍ ویاند وایي دغه کس غوښتل 2 کیلوګرامه نشه یي توکي چې په یو ټیلري موټر کې ځای پر ځای کړي و ایران ته ولیږدوي خو تر هغې مخکې تېره ورځ په اسلام کلا بندر کې نیول شوی دی له دې سره سم یو بل کس د باج اخیستنې او د سفري اسنادو د جعل په تور د هرات ښار د 12مې ناحیې په شاوخوا سیمو کې نیول شوی دی د کاپیسا د کورنیو او بهرنیو جرایمو پر وړاندې د مبارزې د څارنوالۍ ریاست د څېړنو یو څارنوال په یو ترهګریز برید کې ووژل شو د لوی څارنوالۍ د خبر پاڼې له مخې دغه څارنوال چې عصمت الله نومیږي تېره ورځ په محمود راقي ښار کې وژل شوی او بریدګر په تېښته بریالي شوي دي له دې سره سم ولسمشر غني په تېرو کال کې د هېواد د قاضیانو او څارنوالانو د وژل کېدو له امله تسلیت ویلی او همداراز یې لویې څارنوالۍ افسرې محکمې ته دنده سپارلې څو د هغوی کورنیو ته د واضح او اصولي رسېدنې لپاره منظمه پالیسي جوړه کړي او په ننګرهار کې د بهرنیو ځواکونو په هوایي عملیاتو کې 10 ووژل شول د ننګرهار د څرګر ملي ادارې د خبر پاڼې له مخې په دغو عملیاتو کې چې تېره ورځ د اچین ولسوالۍ په شاوخوا سیمو کې ترسره شوي دیادر ډلې یو شمیر وسلې هم له منځه تللې دي د سرچینې په وینا په وژل شویو کسانو کې دیادر ډلې یو قمندان چې قاري نصرت باجوړی نومېده هم شامل دی دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله امان